نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. ګرانو اوریدونکو، دا زموږ د نن ورځې خپرونه، خدای دې وکړي چې د پام وړ مو ګرځېدلې وي. تر بلې خپرونې چې بیا ستاسو خدمت ته حاضرېږو، د خدای په امان، ورځ مو نیکمرغه. څومره ښایسته غږ، څومره ښه خپرونه. ارمان چې دومره زړه خو نه خلاصېدلې. قمبرګله، وا قمبرګله، څه وې مورې؟ دا دلته په کوټه کې یم. وې قمبرګله، ته دلته په کوټه کې یې؟ او دلته مې راډیو واورېده. ولې څه دې راته ویلې مورې؟ څه درته ووایم زویا، زه نه پوهېږم چې تا په دې راډیو کې څه شی لیدلی چې له سهار تر بیګا ورته ناست یې او غوږ دې ورته نیولی دی. ولې مورې، د راډیو اورېدل خو څه ګناه نه ده چې ته داسې وایې. زه د دې لپاره وایم چې تا د کور ټول کارونه پرې ایښي، ټوله ورځ همدا راډیو ته ناست یې. خو ورشه خپل کار دې وکړه کنه. مورې، کوم کار مې نه دی کړی چې ته داسې وایې. زه خو هره ورځ یوازې یو ساعت همدا خپرونه اورم، نور خو ټوله ورځ خپل کار کوم. بیا لکه چې دا مې دې خپرونه وه. و نو ولې مورې؟ زه پوهېدم چې هماغه خپرونه به وي. نه پوهېږم چې څه پکې اورې چې ټوله ورځ ته ناست یې. هېڅ خبره نه ده مورې، له ډېرو معلوماتو ډکه خپرونه ده، نو ځکه یې اورم. نام خدای لوی هلکی زویا، په هر څه پوهېږې، نو څه ضرور چې بیا دا شیان اورې او خپل وخت خوش تېروې؟ داسې مه وایه مورې، له همدې خپرونې مې ډېر څه زده کړي، نوي معلومات لري. سمه ده، وایې وره. خو د راډیو اورېدلو تر څنګ خپل کارونه هم وکړه چې زه سرګردانه نشم.